درنو ملګرو سلامونه. څو کرښې مې لیکلي دي، خو چې افغانستان یې، ملي سرود یې، ملي بیرغ یې، دا بیتونه ډېر ورته لږ دي او دا یو کوچنۍ هڅه وګڼئ. دا ډېر لوی ارزښتونه دي چې په هېڅ ډول الفاظو کې نشي راټولېدلی. صرف دا یې د ذرو یوه ذره وګڼئ. دا عنوان یې دی ملي بیرغ او ملي سرود ته. څه یو سرور دی، څه یو سرود دی، څه یو سرور دی، څه یو سرود دی، دشمن ته باد دی او موږ ته دشمن ته باد دی، موږ ته درود دی. څه یو سرور دی، څه یو سرود دی، دشمن ته باد دی، موږ ته درود دی. آتش فشان دی، اور وړي په خولو کې، د زمان فخر افغان وجود دی. د سرود وږم زموږ ذهنو کې، د سرود وږم زموږ ذهنو کې، خوشبو را پاشي دشمن ته دود دی. و اهتزاز ته وینه ورپاشم، و اهتزاز ته وینه ورپاشم. و تا ته څه دی، ما ته معبود دی. جان جان وطنه جار در جاریږم، جان جان وطنه جار در جاریږم. تور ګاونډی دی نور پر رکود دی، د ایپل برج نن په تا رنګین دی، د ایپل برج نن په تا رنګین دی. واه هر بچی دی په عقل بود دی، هر ځای سرهسک دی، هر ځای رپان دی، هر ځای سرهسک دی، هر ځای رپان دی. نورو ته زیات دی، ما ته کمبود دی. افغانستان یې سوچه جانان دی، افغانستان یې سوچه جانان دی. نقیب یې برم ته بیا پر سجود دی. څه یو سرور دی، څه یو سرود دی، دشمن ته باد دی، موږ ته درود دی.